بسم الله الرحمن الرحیم. د قرآن د ساینسي معجزو په سلسله کې نن د اوسپنې په باره کې خبرې کوو. اول خو د اوسپنې نوم یوه معجزه ده. دوه قسمه نومونه دي، معلوم او مجهول. فرضاً که زه ووایم چې یو کتاب راکه، نو ته نه پوهیږې چې د څه شي کتاب، نو دا د کتاب دپاره نامعلوم یا مجهول نوم دی. او که ووایم چې د تاریخ کتاب راکه، نو ته پوهیږې چې زه کوم کتاب غواړم، نو دا د کتاب دپاره معلوم نوم دی. نو د اوسپنې معلوم نوم الحدید دی، چې د ابجد په حساب 50 کیږي، چې دا عدد یا 50 په قرآن کې د الحدید یا د اوسپنې د صورت نمبر ښیي. همدارنګه د اوسپنې مجهول یا نامعلوم نوم حدیدون دی، چې د ابجد په حساب 6 کیږي، چې دا عدد یعنی 6 د اوسپنې اټومي نمبر دی. ساینسدانان وایي چې په ځمکه کې چې څومره اوسپنه ده، دا د سپیس نه ځمکې ته راغلې ده، ځکه چې زموږ په شمسي نظام یا سولر سیستم کې دومره حرارت یا ټمپریچر نشته چې اوسپنه پکې جوړه شي، ځکه چې د لمر داخلي ټمپریچر یا حرارت د 20 میلیونو ډګري نه زیات نه دی. حال دا چې د اوسپنې د جوړېدو دپاره 200 میلیونه ډګري ټمپریچر پکار دی، کوم چې په ډېرو لرې غټو ستورو کې پیدا کیږي. کله چې د غټو ستورو عمر پوره شي او د مرګ وخت رانږدې شي، نو اول ډېر لوی شي او بیا انفجار یا اکسپلوژن وکړي او یوه اندازه اوسپنه سپیس ته خارجوي، چې د سپیس نه بیا مختلفو ځایونو او سیارو ته ځي. نو په دې اساس ساینسدانان وایي چې اوسپنه په ځمکه کې نه ده جوړه شوې، بلکې د سپیس نه ځمکې ته راغلې ده. چې د ماډرن ساینس دا خبره قرآن 1400 کاله مخکې د سورة الحدید په 15 نمبر آیات کې کړې ده. فرمایي: وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. او اوسپنه مونږ رالیږلې ده چې پکې ډېر شدید طاقت دی او انسانانو ته پکې فایدې دي. په دې خو خبرې وشوې چې ساینسدانان وایي چې اوسپنه د غټو ستورو د اکسپلوژن یا انفجار په واسطه سپیس ته او د سپیس نه ځمکې ته رالیږل شوې ده. اوس د اوسپنې د طاقت او فایدې په باره کې خبرې کوو. د اوسپنې طاقت او فایدې خو هر چا ته معلومې دي، نو زه به د اوسپنې صرف هغه طاقت او فایدې بیان کم کومې چې ستاسو دپاره دلچسپه او معلوماتي وي. دغه ځمکه چې مونږ او تاسو پې اوسیږو، دا هسې څه د خاورو او تیږو ډیرۍ نه ده چې په خپل سر دې جوړه شوې وي، بلکې خالق په یو خاص نقشه او ډیزاین سره جوړه کړې ده. نو مونږ د ځمکې د ساختمان او جوړښت په هغو برخو بحث کوو په کومو کې چې اوسپنه استعمال شوې ده. د ځمکې مرکز یا سنټر د جامدې اوسپنې د بال نه جوړ شوی دی. د دې بال شعاع 1220 کیلومتره ده او ټمپریچر یا حرارت پکې 5500 ډګري سانتیګریډ دی. د بال د سطح او مرکز په منځ کې فاصلې ته شعاع وایي.
دا و د داخل د خوانه د ځمکې اوله طبقه یا انټر کور. د دې پسې د داخل د خوانه د ځمکې دویمه طبقه ده چې اوټر کو ورته وایي. د ځمکې دا طبقه د مایع اوسپنې نه جوړه شوې ده. ټمپریچر پکې 5000 ډیګري سانتیګریډ دی او ضخامت یا پنډوالی یې 2300 کیلومتره دی. دا مایع یا اوبه وسپنه دوران او گردش کوي، مقناطیسي ساحه یا میګناټیک فیلډ جوړوي او مقناطیسي ساحه د ځمکې د سطحې خواته ځي یا انتشار کوي او بالاخره 2000 کیلومتره د ځمکې د سطحې نه پورته ځي او ټوله ځمکه او اټموسفیر ګرد چاپیره د یو کمربند او پوخ په شان احاطه کوي او د هغو راډیو اکتیف ذراتو او تشعشعاتو او بی انتها خطرناکو شعاګانو مخنیوی کوي او بیرته یې فضا یا سپیس ته لیږي. کمې که چیرته ځمکې ته راورسیږي نو ځمکه به مړه شي او نه به د ځمکې دا شکل پاتې شي او نه به یو ژوندی موجود او حتی اټموسفیر به هم پاتې نشي. یعنی د وسپنې په واسطه دا جوړ شوی کمربند نه یوازې د ځمکې او ژوندي موجوداتو بلکې د ځمکې د اټموسفیر حفاظت هم کوي. بله خبره دا ده چې دا دومره لویه کره څنګه ګرځي. البته په دې باره کې ډیر نظریات یا تیوریز دي، خو زه د هغې تیوري په باره کې خبرې کوم کومه چې زمونږ د موضوع سره نږدې ده یا زمونږ د موضوع پورې مربوط ده. باید ووایم چې دا صرف تیوري یا نظر دی، کیدای شي چې صحیح وي یا غلط. بعضې ساینسدانان وایي چې کله چې د اوسپنې مایع برخه د 2300 کیلومترو په پیړوالي دوران او گردش کوي نو ځمکه هم د ځان سره د خپل اکسس او محور په خوا او شا ګرځوي. همدارنګه د ژوند په هره برخه کې د اوسپنې ضرورت او فایدې بې حسابه دي. که انسان غور او فکر وکړي چې د 20مې پیړۍ د ساینسي تحقیقاتو نه مخکې خو هیڅ چاته هم معلومه نه وه چې اوسپنه د سپیس نه ځمکې ته راغلې ده. نو په قرآن کې دا د کومې منبع نه لیکل شوي دي چې اوسپنه د سپیس نه ځمکې ته رالیږل شوې ده؟ حیرانېدل او تعجب دی چې عقل او کامن سنس دا څنګه مني چې هر شي ته چانس او حادثه وایي. د سپیس نه ځمکې ته د اوسپنې راتلل یوه حادثه وه. د ځمکې په مرکز کې د 1220 کیلومترو په شعاع د اوسپنې د بال جوړېدل حادثه ده او دې بال ته 15500 درجې حرارت ورکول او دوامدار ساتل دا یوه حادثه ده او د دې بال د پاسه د 2300 کیلومترو په پیړوالي د مایع اوسپنې جوړېدل، 5000 درجې حرارت ورکول او دوامدار ساتل حادثه ده او دې مایع اوسپنې ته په یو خاص سپیډ حرکت او دوران ورکول او د دې دوران او سپیډ په یو حال دوامدار ساتل دا یوه حادثه وه. د مایع اوسپنې په واسطه د میګناټیک فیلډ یا مقناطیسي ساحې جوړېدل او بیا د هغې په واسطه د ون الین بیلټ یا د ځمکې او اټموسفیر محافظوي کمربند جوړېدل یوه حادثه ده.
دا څومره حادثې شوې. په انسان خو که 3 حادثې راشي نو مشکله ده چې تی بچ شي. نو بیا هغه څوک چې هر شي ته حادثه وایي فکر او غور دی وکي چې دا څنګه امکان لري چې په کائناتو کې بی حساب حادثې په عوض د دې چې په کائناتو کې خرابي او ګډوډي راولي برعکس آبادی او نظم راولي. که زما په تشریح څوک نه یې پوه شوي او یا څه کمی وي پکې نو په کامنټ کې راته ولیکئ. انشاءالله چې د خپلې وسې مطابق به کوشش وکم چې جواب درکم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.